دا پښتانه زما رونه دا زما مشران دا یعقوب غلامان دي دا یعقوب نوکران دي چې د بری پیرزل سره سٹارټ اخلم یعنی دا موږ لپاره دی عبرت خبره ده دا ته دومره لاندې ګوري دومره سپک ته ګوري زما چې کوم هو دا پاتې شوی دا هغه مال را ما رب را کړی و ما دې لپاره خپل همت کړی و هغه هم دا ماته اوس ګاډ نه وي ما سره دومره عمر نشته ما سره دومره وخت نشته چې زه تاسو ته هغه خبره ډېر ایکسپلین کړم خو د چې اوس دا خبره کوم غواړم زه دې مطلب زما دا دی چې دا چې کوم ځان ته متبرین وي دا ځان ته متکبر خلق وي دا په خپل سرمایا منی دا خپل بدولت منی او په خپل غلا منی چې دا قابلیت کنه دا غوړ به ماتو دا غما تاسو سره وعده دا دا غرور بس ماتو ادو ته بس خیم چې پیسې نه بخیر هم خلق کار کوي خلقو کی غیرت شتا خلقو کی حیا شتا خلقو کی ایمان شتا خدا کی نشکا تا چې دا خبره ورو سوچ نه کوي چې غیرت څه دی تا چې دا سوچ نه کوي چې ایمان څه دی تا چې دا سوچ نه کوي چې خدمت څه دی ته خدمت سره پیژنې نه ستا دا خدمت دی چې لسته نو به کومه کومه او پیزر به جیب کې دا خدمت دی یعنی نیمه تم په ما باندې ستاندې پر زو تا د باندې کوم کتا یو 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 د نشوت یو لعنت نه بل فخر کو هر بچی ته چې نشوتی کو پلار د زړه تار نه خر پیدا کو زوی مو ته پلار نه تم کوي او رور دی رور نه تم کوي دا شی په دې کو بچار د دې زموږ څوک دی دا موږ چا ته کوستو من سره خلق قاړي کې د برګرام کې سره خلق خو به تو خلق دی یا دی خو یا اف دا نو خلق خلق کې نشته د دې څو تاسو ول نشته من سره خلق ګورا من با ګجرو ته وی چې دا ګجرو خ خلق نه لري دا زموږ نو کران د دې جاجا نشته وی به مونږ کنه مونږ به کوستانو ته وی چې کوستانی سره خلق خلق خو هیڅ من نه پیږي من به وی تور کر ته خلق دی اس خلق دی کوستا سره غا غاړې کړي تلاشا تو د دې کوستان زمکا غر اتل اس لکه باندې خرچيږي او ستان برګرام شولګرا قیمتي زمکا نهري زمکا په سلور لکه باندې خرچيږي دا ساوري ستا مشر شتا ستا ستا پوستو شتا ستا خیفاسو شتا تامن سو خوگیگی و تامن سو دردیگی نا اخو دا وی چی مولا پیپ پر کرده علی پیپ پر کسی اوترا کرده خبر خطف منگا سر خلق اقاڑی گئی کوشتان تا تا سلمان بسا در کرو دی گجر مثال میں در کرو چی سرزاد سو سو اگا سس نکی سمرا کارونا گو کرو یعنی تلار سا پدی مان سرک گو کرا پدی بلا کو تو گرا تبا حیران شی یا سنگا کنی گی سا پوریا گرا اور اس کس کس نور لا پریدا بیدی خوال پر خبر اگر گی سا دیر مشکل دا گر اگا گرا بیشتا از من گم یوسف شتی اگر سرداد یوسف دے اعظم گا یوسف خان آیا زمین مولانا یوسف نمونہ ہو یو یو وہ کا دی عمل سے اگر یوسف سے دا ہم یوسف اگر سکے یو دا یوسف من مت دا دے کتا سے میرا بانی ہو گئے تا سو فل دان کی شہود لگا والے تا زان کو پورا والے تا تر چاو گفتے من دی اٹھ خبر اس کو تا کرتا مو کو تا خبر به دار کای دا ستان به دار کای دا سو چې موږ لوټرا کا ما ته یو سره وای چې ما لوټرا کا او سر پر سیم چې دا وخت کې کوم زه برته ځه سره منګو وی وی ښا ادي وی څه پاړې منګا کل کی سبق وی یو واقعا مې یاد اشتا یحیا بختیار پدې دې کوټه کې اوسه وته کې تیرې دو نو څه کسان په ګرمه کې ولاړو ګرمو کې نو هغه ورته وی چې سوز ته شه نو هغه ورته مخکې نه یم سلو نو څه ما زبره کوي.